السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو مینوالو امید لرم چې خبرې جوړ به خوشاله به نن نه چې زمونږه کم ویلاک دی دا د ابن بطوطا مال په حواله سره امید لرم چې نن ویډیو به تاسو ډیره خوښه شي تاسو نه یو لوکیشن ته ریکوست یې کچا زمونږه د یوټیوب چینل وادي ایم ایم نه سبسکرایب کړی زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ لایک یې هم کړئ او شیر یې هم کړئ راځئ مخکې بزو ابن بطوطا مال